بسم الله الرحمن الرحیم. نننی لیکچر چې دی هغه موږ د unknown value of k په یو کوادریټیک ایکویشن کې یعنی یو کوادریټیک ایکویشن دی او په هغې کې زموږ سره د نیچر اف روټس په باره کې موږ ته پته ده او په هغې کې یو ویلیو د k هغه k به موږ څنګه معلومو. نو د دغې کوادریټیک ایکویشن ذکر به موږ کوو، دغه به موږ نن ډسکس کوو. نو دا به وایو چې په دغه کوادریټیک ایکویشن کې به موږ څنګه ویلیوز معلومو. ټیک ده، نو دا به موږ نن وایو چې دا به موږ څنګه معلومو، دا به څنګه کیلکولیټ کوو. نو کې چې دی هغه زموږ سره په ډفرنٹ کیسز کې راتلی شي. کې زموږ سره په اولی کیس کې داسې راتلی شي چې موږ ته ووایي چې یاره find the value of unknown k in a quadratic equation، یعنی په یو کوادریټیک ایکویشن کې تاسو د دې k ویلیو معلوم کړئ کله چې د هغې د روټس چې کوم سم دی هغه د هغې د روټس د پراډکټس n ټایمز برابر وي. ټیک شو، یعنی که دا موږ په انګلیش کې ووایو نو sum of the roots is equal to n times product of the roots. لکه که په دې باندې موږ یو اگزامپل وګورو دلته، نو اگزامپل یې دا ورکړی دی. اگزامپل یې څه ورکړی دی زموږ سره؟ اگزامپل دا دی چې find the value of k، یعنی د k ویلیو را معلومه کوي if the sum of the roots of this equation، که د دې equation کم روټس دي د هغې سم چې دی هغه د څه برابر دی؟ د دې د پراډکټس برابر دی is equal to products of its roots. صحیح ده، د دې د روټس د پراډکټ برابر دی. ټیک ده، یعنی د دې د روټس سم چې دی هغه د دغې ایکویشن د روټس د پراډکټ برابر دی. نو موږ بیا د unknown k ویلیو به څنګه معلومو؟ یو دا کیس کیدی شي، یو کیس زموږ سره دا کیدی شي چې زموږ سره دا موږ ته ووایي چې find the value of unknown k if sum of the squares of the root is equal to a number. یعنی زموږ سره یو نمبر دی او د دې روټس یعنی د یو روټ سکویر جمع د بل روټ سکویر دا د یو نمبر برابر دی. دا 10 هم کیدی شي، په دې بک کې داسې اگزامپل شته چې د 10 هم برابر دی، د 5 هم برابر کیدی شي، د اني ویلیو برابر کیدی شي. نو بیا به موږ د دې نه چې کوم دی کې څنګه راوباسو. ټیک شو، بیا داسې هم کیدی شي چې یاره تاسو ته یا موږ ته دا کوېسچن راشي چې find the value of k if the roots of this quadratic equation differs by 1 by 2 by 3 by 4. صحیح شي، by any number. نو دا زموږ سره په یو نمبر ډیفر کیدی شي. مطلب دا چې یو نمبر زموږ سره یو روټ زموږ سره الفا دی، نو بل الفا ماینس 1 کیدی شي، بل چې دی الفا پلس 1 کیدی شي. یعنی دا بیټا زموږ سره الفا ماینس 1 هم کیدی شي، دا بیټا زموږ سره الفا پلس 1 هم کیدی شي، دا الفا ماینس 2 هم کیدی شي. چې موږ ته په څه نمبر باندې ډیفرنس وښیي نو هغه به بیا موږ دلته لیکو. ټیک شو، نو دا هم یو کیس کیدی شي، موږ ته ویلی شي داسې راتلی شي چې تاسو په دې کیس کې کې معلوم کړئ. څلورم کیس داسې کیدی شي چې روټس په باره کې موږ ته یو کنډیشن چې یاره find the value of unknown k if 2 times the first root plus 5 times the second root is equal to 7. داسې هم کیدی شي is equal to 7 هم کیدی شي is equal to any given relation یا any given values کیدی شي. او بل کیس زموږ سره دام کیدی شي چې یاره تاسو د unknown value of k یعنی د دې k ویلیو معلومه کړئ کله چې د یو کوادریټیک ایکویشن روټس د هغې سم د هم د یو نمبر برابر وي، پراډکټس یې هم د هغې سیم نمبر برابر وي، نو په هغه کیس کې به زموږ سره k ویلیو صحیح. نو دا چې ته ووایې چې sum and products of roots equals same number. ټیک شو، دا په دې کیس کې موږ داسې ویلی شو. نو اولی کیس چې دی د هغې پریکټیکل اگزامپل دی، بلکې دا د ایکسرسایز کوېسچن هم دی او دا به اوس موږ ګورو چې دا د ایکسرسایز کم کوېسچن دی. دا زموږ سره د ایکسرسایز 2.3 کوېسچن نمبر 2 دی، دا به اوس موږ سالو کوو. دا به څنګه سالو کوو؟ په دې کوېسچن کې موږ ته دا وایي چې find the value of k، یعنی دا k یو unknown دی. کله دا معلوم کړئ if the sum of the roots of this equation، یعنی په دې equation کې چې کم sum of the roots دي هغه د څه برابر دي؟ هغه equal to the products of. صحیح ده، یعنی sum of the roots چې کم دي، یعنی که زموږ سره د دې ایکویشن چې کوم روټس دي، یو الفا روټ دی فار ایگزامپل او یو بیټا روټ دی، دا زموږ سره برابر دي د دغه ایکویشن د روټس د پراډکټ. ټیک ده، نو موږ ته اسیم دا زموږ سره کنډیشن دی. نو اوس الفا او بیټا دی څه شی دا به موږ د دې ایکویشن نه معلومو. نو په دغه ایکویشن کې a زموږ سره 2 دی او b زموږ سره څه شی دی k دی او c زموږ سره 6 دی. نو موږ ته پته ده چې الفا پلس بیټا یعنی سم اف دی روټس دا برابر ماینس کوپیشنٹ اف ایکس. نو ماینس موږ ولګو کوپیشنٹ اف ایکس زموږ سره k دی ډیوایډ بای کانسټنټ بای کوپیشنٹ اف a. نو زموږ سره دا a به داسې لیکو چې د الفا سره مکس نشي، نو دا a شو. ټیک ده، دا زموږ سره سم برابر دی. اوس پراډکټ د څه برابر دی؟ پراډکټ برابر دی
څه شی پروډکټ برابر دی کانسټنټ ټرم زموږ سره سی دی ډیوایډ بای کوفیشنټ اف ایکس سکویر. په دې کې اوس ویلیوز هم کېدو نو ماینس کې خو نه معلوم دی ا خو زموږ سره معلوم دی چې ا څه شی دی نو ا 2 دی او په دې کې چې موږ ویلیوز کېدو سی زموږ سره 6 دی او ا زموږ سره 2 دی نو د دې نه زموږ سره ماینس کې بای 2 ویلیو رااله او د دې نه زموږ سره 3 ویلیو رااله. اوس ګیون کنډیشن زموږ ته پته ده چې ګیون کنډیشن دا وایي چې الفا پلس بیټا دا برابر دی د الفا ملټیپلایډ بای بیټا. دا زموږ سره کنډیشن نمبر 1 دی. نو الفا پلس بیټا از ایکوال ټو الفا ملټیپلایډ بای بیټا. نو الفا پلس بیټا زموږ سره د ماینس کې بای 2 برابر دی. دا کنډیشن موږ دلته پټ کو او از ایکوال ټو د دې ملټیپلیکیشن د 3 برابر دی. نو دا اوس درې شیزونه دي د کې دوه یعنی اکویشن دی په دې کې صرف 1 انون دی کې. نو کې چې موږ معلومو نو ماینس کې بشي دې طرف ته او دا 2 چې دلته ملټیپلای شي نو دا به شي از ایکوال ټو 6 بشي او مزید چې دا موږ سمپلیفای کو نو دا ماینس بدوانه طرف ته ملټیپلای شي نو دا کې به پلس شي او دا پلس 6 چې دی دا به ماینس 6 شي نو دا کې ویلیو زموږ سره 6 راووتله. کې موږ داسې کالکولیټ کو چې کې ویلیو به داسې زموږ سره راوځي. نو دا د کې ویلیو موږ کالکولیټ کړه په دې طریقه باندې. نو دا د کې ویلیو ایزیلی کالکولیټ شوه